پکار باندې شي مینا د کتاب او د قلم. د پوهنې وزارت له لوري د ښوونکي نړیواله ورځ د یو لړ شانداره مراسمو په ترڅ کې ولمانځل شوه. د کابل ښار په اماني علي لیسه کې د ښوونکي نړیواله ورځ د یو لړ شانداره مراسمو په ترڅ کې چې پکې د ریاست الوزرا اداري مرستیال الحاج مولوي عبدالسلام حنفي، د افغانستان اسلامي امارت د چارو ادارې لوی رئیس شیخ مولوي نور الحق انور، د پوهنې وزارت سرپرست الحاج مولوي حبیب الله آغا، د یاد وزارت معینانو مرکزي رئیسانو، د کابل ښار پوهنې رئیس، علماو او مشرانو د یو شمېر لیسو ښوونکو او زده کوونکو ګډون درلود ولمانځل شوه. غونډه د قرآن کریم په څو مبارکو آیتونو سره پیل شوه. ورپسې د پوهنې وزارت سرپرست الحاج مولوي حبیب الله آغا د هیواد ټولو ښوونکو ته د هغوی د ویاړلې ورځې په مناسبت مبارکي وویله او څرګنده کړه چې د هیواد ټولو بچیانو ته د دیني او عصري علومو د زده کړو لپاره اسانتیاوې برابرول یې له لومړنیو موخو څخه دي. ویاړم چې له خپل لوري او د افغانستان اسلامي امارت د پوهنې وزارت د مشرتابه په استازیتوب د ښوونکي نړیوالې ورځې په مناسبت د هیواد ټولو قدرمنو استادانو، ښوونکو، زده کوونکو او د پوهنې لارویانو ته د زړه له کومې مبارکي وړاندې کوم او د هیواد د بچیانو د ښوونې او روزنې په سپېڅلې لاره کې د استادانو، ښوونکو او مدرسینو د پرله پسې هڅو، سرښندنو او ارزښتناکو خدمتونو مننه او قدرداني کوم. په ورته مهال د پوهنې وزارت د کیفیت تضمین معین الحاج مولوي عبدالخالق صادق ښوونکو ته د یادې ورځې مبارکي وویله او هغوی یې د ټولنې بنسټ ایښودونکي او د روښانه ذهنیت جوړونکي وبلل. ای معلم صاحبانو، ای استادانو، ای مدرسینو، دا هغه صفت ده چې هر چاته نه ورکول کیږي. دا صفت په دنیا نه ګټل کیږي، دا صفت په سعی و کوشش نه ګټل کیږي. دا یو بختور صفت ده، دا د بخت صفت ده. دغه صفت په زور د بازو نه ده، دا د الله تعالی له طرفه یوه بخششي ده، د الله تعالی له طرفه یو ترحم ده، د الله تعالی له طرفه یو شفقت ده چې په دغه مسلمانانو یا د ما او تا د هیوادوالو معلمینو استادانو کې یکی او په دغه صفت یې موصوف کړی. دوم، د ما او تا پیغمبر، دا هغه مقدسه وظیفه ده، دا هغه پاکه وظیفه ده چې د ما او تا پیغمبر مبعوث سوی د معلمتوب لپاره. د ما او تا پیغمبر مبعوث سوی معلم، د ما او تا پیغمبر مبعوث سوی دی لپاره چې خلقو ته اخلاق، اداب او تعلیم وښیي. په یاده غونډه کې د ریاست الوزرا اداري مرستیال الحاج مولوي عبدالسلام حنفي د هیواد ټولو ښوونکو ته د هغوی د ورځې د مبارکۍ په ترڅ کې وویل چې د اسلامي امارت په راتګ سره د پوهنې په برخه کې د پام وړ پرمختګونه راغلي دي. الحمدلله بعد از حاکمیت امارت اسلامی افغانستان امنیت در همه نقاط افغانستان تأمین شد. تقویت معارف هم از نگاه کمیت و هم از نگاه کیفیت از جمله اولویت های امارت اسلامی افغانستان بوده و می باشد. همه کوشش ما است که تخمینا بعض ساحات افغانستان که در طول سالها در اونجا از معارف محروم بودند یا هیچ نوع مکاتب و مدارس در اونجا وجود نداشت، امارت اسلامی افغانستان سعی و تلاش می نماید که در همه نقاط افغانستان باید مکاتب و مدارس فعال شود. همه فرزندان افغانستان از نور تعلیم برخوردار شوند. امارت اسلامی افغانستان هم از نگاه تشکیلاتی و هم از نگاه بودجه الحمدلله وزارت محترم معارف، ریاست تعلیمات تکنیکی و مسلکی و وزارت محترم تحصیلات عالی را به حد توان
همیشه د اولویت‌های خود قرار داده است. د غونډې په ترڅ کې د ښوونځیو او مدارسو زده کوونکو خپل چمتو کړي نعتونه، ترانې او شعرونه ولوستل چې د ګډونوالو د خوښۍ او پاملرنې وړ وګرځېدل. يا طيبة جدك صبا لرسول الله محبا بروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. د غونډې په پای کې د پوهنې وزارت د مشرتابه له لوري یو شمېر رئیسانو، ښوونکو او استادانو ته د هغوی د نه ستړي کېدونکو خدمتونو له امله ستاینلیکونه ورکړل شول. غونډه د دعایې په لوستلو سره پای ته ورسېده. پکار باندې شي مینا د کتاب او د قلم د